13 ورځ په هیرا سکول اینڈ کالج رحیم آباد کې د سٹیم ایگزیبیشن یو خوندور تقریب جوړ کړل شوی وو چې پکې د سکول ماشومانو مختلف ماډلونه تیار کړي وو او په مختلف پروجیکټونو کار کړی وو. پروجیکٹر مونږ تیار کړی دی سرو دا کلاس فور گروپ سر دا دوه ملګري را سره دي سر په دې کښې مونږ هیلپ کړی دی سرو دا پروجیکٹر دی سرو کله چې کلاس فور والا مونږ ته آنلاین لرننګ وکړي سر جي نو مونږ خو دا ټول موبایل ته نه شو ودرې دی سرو نو په دې کښې بیک سایډ ته موبایل کېږدو دا په دیوار ولګوو سر په دیوار کښې مونږ ته د هغو تصویر ښکاره شي. سکای ما مونږ تیار کړی دی هغه هم دا دی په دې کښې مونږ دا هر څه ویستې دي او دېته چې لاندې مونږ مو موبایل کېږو د دې د دې دغه چې ده دا په شیپ چې ده دا په بره چت باندې ښکاري. یہ ہے واٹر ٹربائن انرجی اس میں ایک واشنگ مشین پلے ہے ایک تار ہے ایک تھرموکول شیٹ ہے ایک ٹیم ہے ایک بیرنگ ہے اور ایک ڈی سی موٹر ہے اور ایک لائٹ ہے اور ہم جب واشنگ مشین پلے کو گھماتے ہیں تو اس تار کے ذریعے سے یہ ڈی سی موٹر بھی گھومتا ہے اور اس میں اندر بجلی پیدا ہوتی ہے جس سے یہ لائٹ آن ہوتا ہے اور ہم اس کو پانی کے ذریعے سے بھی کر سکتے ہیں. د فیکے فور ایم پی عزیز اللہ گران صاحب هم دغه تقریب ته تشریف راوړی وو. د هیرا سکول اینڈ کالج رحیم آباد ماشومانو د خپل تیار کړی شوی ماډلونو پریزنټیشن د دوی په مخ کې وکړو. د هیرا سکول پرنسپل محمد ادریس صاحب زیاده کړه چې زموږ مقصد معیاري تعلیم ورکول دي او د 21st سنچری سکلز د لاندې ماشومانو ته په سټیم کار کوو چې د طالب علمانو تخلیقي صلاحیتونه راښکاره کړی شي. کوشش کړی دی چې یو زموږ په سبق کې په سکول په خوب کې چې څومره هم سبق دی او په هغې کې ایکټیویټیز دي هغه ایکټیویټي زمونږ د ټیم راویستې دي او هغه دلته به د ماشومانو باندې دا هغه ایکټیویټي دي دا کوم چې تاسو لاندې لري نو دا مونږ په دې ماشومانو په دې بوکس کښې دي او هغه ایکټیویټي دلته چې دي هغه دلته به د ماشومانو باندې کړي دي. یو مونږ دا کار کوو نو یو په دې باندې دا والدین چې څوک ناستې دي هغه توجه ورکوي بل مونږ ریګولر یو دا کار شروع کړی دی چې د شپږم نه والا تر لسمه پورې چې زمونږ کوم ماشومان دي هغې ماشومانو چې څومره هم په بوکس کښې د هغوی کار دی هغه ټول کار مونږ ویډیوز ته اړولي دي او چې کوم کار دلته په سکول کې کېږي د هغوی ورته مونږ باقاعده ویډیوز دي دې ماشومانو ته د هغوی هومورک مونږ آنلاین لیږو. ایم پی آئی عزیز اللہ گران صاحب هم د دغې ماشومانو او د هغوی د استادانو ستاینه وکړه او ډاډګیرنې یې وکړه چې داسې سرګرمیانې نورې هم وکړی شي. انشاءاللہ